أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. صدر اشتم آیت 24 فسورة الفرقان کے. اصحاب الجنة جنت انبا يومئذ پدغرزم خیر غروی مستقرن داستوگنے پہ اعتبار و احسن و ڈیر بہتر ووی مقیلا پہ اعتبار دا آرام. امام رازی رحمہ اللہ علی کی چی ربط مخ کے سردہ سے دے چی اللہ مخ کے حال دا کفار و بیان کو اور داغی کلی نقصان بیان کو چی دا ٹوٹلی تباہ دیل دا کی مکمل تباہ دیل دا او داغی اخ پہ منتیاگانی ذکر کرے چل تب افسوسو نہ بگئی اور پسید جنتیان و حال ذکر گئی او بطور تنبیح دا جنتیان و حال تفصیل سر بیانی چے کم سڑی دا دی خلق پلار روان شو نابا کامیابی بختور بوئی. بشارت تے مومنانو تا عنوان بدائی آغا مومنان تا بشارت تے چے کافران و اغیل تعنی اس پک سپورے ہوتا وے نو بشارت دیتا پدی طریقہ باندے دے چستاسو ملنا گورے برباد ندی سنگ چے دا کافران و ملنا برباد شو اخو ایروا کنا دلوا نستاسو عمل اللہ ندلو گئی تدبر قرآن لگی چی دے کہ دا جنتیانو دا آرامگاہ دا عیشگاہ ذکر دے تو بری لگی اصحاب الجنت جنت والا یوم ایزن پدغرز خیر مستقر خیر ڈیر بہتر دی مستقرن پیدبار داستوگنے تدی داستوگنے زیر ڈیر مزیدار دے ڈیر بہترین دے. امام تو بری لگی اہل الجنت یوم القیامت خیر مستقر وَهُوَ الْمَوْضِعُ الَّذِي يَسْتَقِرُّونَ فِيهِ مِن مَنَازِلِهِمْ فِي الْجَنَّةِ ددی جنتیان و اہل جنت اگر ٹھکانا و اگر استوگ نے ڈیر مزیدار دے ڈیر بہتر دے مستقر ددی آغ دے چی دی جنت کے کم کور و کمزے اللہ دی لور کڑے دے دی نیو لے دے التکی بوئی دا بہتر دے دا کافرانو دا کورونو نا دا آغی اموالو نا امام تو بری لگی چاگی پاگی بان فخر کی من مستقر هؤلاء المشركين الذين يفتخرون باموالهم اغد دین غور دیخا چر دیوی مونږ د مؤمنانو نغور یو دا خور پړکتی مونږ غور یو مونږ داسی ودی پور خان دی نه الله وی ستاسو چالتا کم کوړ نه دی غډیر بهتر دی ډیر بهترین دی خیر مستقر را سمرقند دی معنی کی افضل و منزلا افضل دی اغز یونات. ابن جوزی وی من المشرکین اغا کورونا بہترین دی افضل دی غور دی دیر زبردستی دی مشرکان دی کورونا دی بوجی زمان دیر بنگلی دی وائٹ ہاؤس تے پلان کی خاؤس تے در دے کار نہ دیکھا اللہ با دیلال دا بہترین ورکی و احسن و مقیلہ و اغا کورونا دا جنتیانو اغا دیر مزیدار دی مقیلہ پیدبار دا آرام مقیلی ویلی قیلولی تے ویلی شی بدے کہ بیا لوی بحث چلی گئی چل تو خلق کیلو لے گئی ال نور نشتا نو گرما دا کم دے نرالا کیلو لے دا کم دے نرالا نزہ کہ دی مانے گئی پہ ادبار دا آرام لوی بحث دل دا امام راضی چلو لے دے امام تو بری مانے کی وہ احسن منہم فیہا مقیلا دا جنتیان ڈیر بہتر دی ال تا ڈیر مزیدار دی مزیدار دی پہ لحاظ دا زید آرام دی دا حرام آزے چھے کم دے غردے ام دیر سرناک زیرے زجاج وی مقیل ویلی شی المقام وقت القائلہ اغزے دے مقیل ویلی شی چھے خلق دا غرمی ٹیمال تا حرام کی وہو النوم و نصف النہار دروازے نیم چشی نا آغا ٹیم خوب تا قیلو لو مقیل ویلی شی کنا پا وقت دا قائلے چھے دا خلق اساری گئی دا مقیل ہوئی قیلولا عربو پا نزبان دے از حریری کی الاستراحتو نصف النہار درواز نیمکے چھ سڑے آرام کی کرے چھ گرمی دیر زیادتے شی اگر کدھا کھا ٹیم سڑے لے خوب نہ ورزی
ځکه زه یم چې آرام مانو کې نه خبوي. دوحاق نه ابن عباس د ابن عباس نقل کی دوحاق دا عبارتونه ټول د ابن کثیر رحمه الله دی. هغه وی دا خو دحوتن دا خو دغه دوحا غرمه ټیم دی لس بجې دی. فیقیل اولیاء الله دغه ټیم د الله اولیاء په کټونو باندې با آرام کی مال حور العین د حور العین سره هغه ښایسته حور العین سره کوم چې دی الله ورکړي او د الله دشمنان چې دی هغې به شیطانانو سره تړلې شوي په پړو کې تړلې شوي په زنځرونو کې په اور کې. ابن عباس نه دوحاق نقل کوي. سعید ابن جبیر نه روایت نقل ابن کثیر لیکي چې الله یفرغ الله من الحساب نصف النهار فارغ بشي الله د حساب نه نصف النهار د روزې نیم بهی که نه څنګه چې دغه شان مطابق فارغ دل دی هغه داسې زمونږ په شانتی نه دي. نه جنت والا به آرام کی وور والا به په وور کې آرام کی جنت والا به جنت کې آرام کی. نی الله فرمایل اصحاب الجنت یوم یزن خیر مستقر و احسن مقیلا. عکرمه نه بیا نقل دي هم دغه سیز دی هغه وی چې نور روخی جی سور شینور کنه نه هغه ټایم به دې ټول واپس یې خپل اهل ته اور والا به اور ته دی جنت والا جنت ته جنتیان چې لړ شي هلته کې کنه قیلوله کی آرام کی ندی لبا کبد حوت ورکلی شي د مئی اینا نظان و باغی بانی مور کی. ابن کثیر دا عبارتون لی گلی او بل بحث دلتا امام رادی چلا اولا دے چیر آلتا که نور نشتا دے قرآن دا ہوئی نو زمحریر نشتا دے شمس و زمحریر نشتا دے دا سنگا چل لے نا بس ام داگا آرام مراد دے گا نخا. بل المراد من ہو بیانو ان ندالک الموضع اثیب المواد و احسنها مراد دا آرام زیده حال دا خونور نیش تره که نا. سورت الانسان سورت الدهر 13 آیت کے لا يرون فيها شمسا ولا زمحریرا. بل دے اللہ فاق جنت بارے کے بک رہتا ہوں عشی ہم بھی لے جسا بیگا و مخامشتا سورت مریم باہ سٹ کے حالانکہ جنت کے خدا سے نیش تا دا دا انسان دا پوی دا پارے بھی لی. ویوما تشقق سماو بالغمامی ونزل الملائكة تنزيلا ويوم تشقق السماء بكمل شي ټوکړي ټوکړي بشي اسمان بالغمام وريض سرا ونزل الملائكة اور اكوز بکلی شي ملائكة تنزيلا پر اكوز ول سرا. امام رازي رحم الله لگی دے کافرانو دا مطالبه کړوا چې موږ ته ملائک را کوس که نه نه الله دی چې ملائک را کوشي نو دغه ورځ بس صفات وي. یو صفت په هغې کې دا دی چې په دغه ورځ باندې به آسمان شوي آسمان به شلیږي. امام رازی لیکي ابن کثیر رحمه الله لیکي چې دې آیت کې الله دا قیامت د هولناکو او د خطرو د هیبتونو ذکر کوي. غټ هیبت او غټه یره دا هغې ورځ دا ده چې آسمان به وشلیږي. خلق ویره زوره ورده و دا چطه غشلو لانتر رو نشلی که خلوی اپتی بیا نخلوی گلدار چه دا پوچه لانتر شلی لوی لانجای دا بشلی که نپا ورزو بانده بشلی که وضاحت کو منشالله ناگه دا سه نور با داگه نا داگه سوری ببی داگه روزی چسترگی با حیرانی پرختی بالتا را گوزیگی نمخلوقاتو نبا تاویگی پرختی بیا با رب کریم برازی ثم یجیء الرب تبارک و تعالی لفصل القضاء فیصلے کو لبارہ برازی. ابن کثیر لکھلی سنگ چھ داغت شان را مطابق را تک دے. امام ابن کثیر دا غلی کلو شیخ لگی احسن الکلام کے دا قیامت سو وہ حبتون ذکر کی دل تکے تخویف اخروی دا پارا ذکر کی دو حبت دونا دے آیت کے ذکر کی چھے غمام غمام سرا سپینا وریس چھے داد آگے سرا با شق دا سماواتو کی گی اسمانو نا بشلی گی. دویم حبت دا دے ملائک با راکوزی گی دا میدان حشر دا انتظام دا پر راکوزی گی. ویوما تشقق سماو بالغمام امام تو بری مانے کی اگر تو شقق
مجهول دے بوتل بکمرہ چ اسمان با اوشلولی شی پاور یادو سرا عنل غمام بل غمام عنل غمام دخودی بل غمام گنا ناغوی مان دادا عنل غمام دور یز دوجی سپین اور یز بھائی باپ مان دا عن دل دگے سمرقند رحم اللہ علی کی اغم وی جی باپ مان دا عن عنل غمام اغوی غمام ہوا شیء مثل الصحاب الابیض دا سپینی وریز غنتا ہے اسیز دی فوق سبع سماوات اندو اسمانو دا پاسا سنگچی روایت کرا غلی دی ان دعوت المظلوم دعا چکم دا بلنا پکار دا مظلوم دا پورتکولی شی دا غمام دا پاسا طرف او فوق الغمام دا آغا وریزوی دی فراوی چی تتشققو اور ملائک برا گزی گی علا و عن او با چکم دی دا پیو مانا باندی دی ہوئی فراوی چی لفظ علا و عن حروف جار دی کنا او با دا پیو مانا دی صحیح خبر دا ابو علی فارسی نحوی نقل گئی آسمان بہوش لی گئی دیرا پاسا و علیہ غمام دیرا پاسا با وریزی امام راضی بھی قرآن کے نور زیون کم نہ دیتا کر دے اغوی ایزا سماؤن فطرت کلچ اسمان اغوش لی گی ٹوٹی شی سورۃ البقرہ کے 210 کی بھی حل ینظرون الا یاتیہم اللہ فی ظلل من الغمام سورۃ النبا کی بھی وفتحت السماء فکانت ابوابا تو لیو شان تقریباً یو دیوی چوب بشلی گی بل دیوی کلو بشی دروازے دروازے بشی حق قیوی جی فہی یا میز واہیا دا اسمان با پتا غرض باندے کمزوری خانہ چا اسمان اشلی گی ورد سرا ورد بدوی راکوزی گی ونزل الملائکتو تنزیلا راکوز بکلیشی ملائکو پر راکوزا ولو امام تو بری مانے کی ملائک بر آکوز کلیشی زمکی تا پر آکوز اولو زمکی تا پر آکوز کلیشی و کم ملائک بر آکوزی گی دا سوا اینا للہ او کھیلانو کہے کنا زرو کا مختصر کا وقاس سوا ہے کنا ادی والی سے ابن موحد ہے دا خوا کې دې مبره ده کنه ضرور وای دا ټایم دا دغه شروع دی وبشي وبشي خیر بندرو یو ضروري اعلان وره د اوسه محمد روي کاکا او پاتشو دې د خوا جنازه با سبا یو ورځ بده سراج استاد جمعه خوا کې ادا کیږي اوسه بیا وره محمد امین خان د کاکا نه دی په اوسه کې محمد امین خان پاتشوه سبا یوولس بجے پہ سراج استاد جمعہ خوا کے جنازہ ادا کی گی قبر دل تک کی جنازہ نہ ادا کی گی قبر دل سرا قبر دل تک جمعہ خوا کے مبارک دے وہ بل جا بلاس مانے گو مار بم نہ وجنے سابح پکے پریخی خبر ہے تو اکڑا ایجوکیٹر سڑے ہوتے بہت دیر ہوئے ابانگ دے جب حکومت اللہ سنی خیر ونزل الملائکتو تنزیلا راکوز بکلیشی ملائک تنزیلا پر راکوز اولو ملائک بچتا راکوشی ملائک پر راکوز کلیشی زمکتا تنزیلن پر آگوزا ولو کم ملائک پر آگوزی گی امام راضی رحم اللہ لکلی دی سیغا عام دا ٹھول ملائک مراد دی سیغا تو عموم فیتناول الکل ٹھولو تا ٹھول مراد دی زکا سماوات چی دی دا خو مقر دی دا ملائکو ملائک ٹھول ال تا پاتی کی گی نکلا چی اسماؤن نووش لی گی نگی بزم کے تر آگوزی گی چر تا بغی پاتی کی گی
دیکھے سر روایات بیا نقل کری دی ابن ابی حاتم ابن کثیر داغن نقل کرے دے آغم درج کری دی آغم دا آیت ویوم تشقق سماء بالغمام ونذر الملائکة تنزیلا آغم ابن عباس ہوئی یجمع اللہ الخلق یوم القیامت فی سعید واحد اللہ بدا طول مخلوقات پہ یوم میدان کے راجم کی انسانان دی پیریان دی زناور دی دا ٹول ٹول مخلوقات دا نزدی آسمان بوجھ لی گی دا دے اہل یعنی پرختے برا گزیشی دا بد انسان و پیریان نزیات ہوئی ٹول مخلوقات نہ ندی نہ بچا پی رشی دا ٹول مخلوق نہ بچا پی رشی بیا با غدوی ہم آسمان اوش لی گی نا پرختے برا گزیشی دا دین بتوشی بیا بدا درے ہم آسمان بوجھ لی گی دا حیان صدورم پنزم و اشپگم وم اگد روایت تیزے اختصار سر ویما ناغی بم را کوشی آغی نبا چاپی رشی بیا وینزل ربنا عز وجل فی ذلال من الغمام اللہ برا گزی گی رزم رب عز وجل آغا سورو دس پینو وریادو کے برا گزی گی سنگ چی داغ شان مطابق را گزی دلی داغ نچاپی را وحولوہ الکروبیون کروبیون ملائک بدے چاپی رئی دغ وهم اکثر من اهل السماوات سبع ومن الانس والجن وجميع الخلق اگر ډیر زیات دي اسمانو و وړو اسمانو درې فرښتو نه زیات دي انسانانو نه پریاون نه ټول مخلوقات نه زیات دي نعرش لاندې به وی دغه او تسبیح او تحلیل او تقدیس اواز به سبحان الله والحمد لله سبحان الله ولا اله الا الله دغه اواز برازي یا سبح قدوس دغه اواز برازي بار کہ داغی باڑیاں نہ ڈیرے گٹی دی یو داغ نہ بولے پورے گام ہم ڈیر گٹلی پنج سوا کالا پاسرے دے پمینس کے وہ جدو تو ہم گٹتی دے پانڈے ہوتے گٹے پمینس کے تم پاسرے تک دائیں دمرے ہو داغ پمینس کے مو دا دی لکھی دی امام ابن کثیر نہ کل کری دی ابن ابی حاتم نہ بل روایت پتہ کہ نہ کل کر لیتے ابن عباس نے نقل کر دے انہا دے سما ایزن شقت دا اسمان چکل اوش لیگی نزل منہا من الملائک دے اکثر من الجن والانس دین بڑی زیاد ملائک را گزی گی دے انسانوں میں پیریان نزیاد تی او دا روز دا یوم الطلاق دا طلاق روز دا طلاق نہیں طلاق دے ملاقات نہ دے پا دا غرز با اہل السما ملاوی گی اہل الارض سرا دی ملاقات بکی گئی اول سر ملائک بوی نہیں دی کنم نظم کو والا بوی چ آیا زمونگ رب راگے ناغی بوتے وی چ نہ رب نہ دے راگلے اگر ازی دے مسمان بوش دی گی آشان کسان برا کوشی تروما فرختے برا کو یوم اسمان پورے کنا کرو بھی یون خبر بگے بیا شی بیا دغه فاصله دی او ابن کثیر رحمہ اللہ لکی چ فمدارہ علی علی ابن زید بن جدعان د دې روایاتو مدار چې کم دی بالکل سندونه چې ادریږي ټول پاغې کې دی علی بن زید بن جدعان پکې دی وفیه الضعف کمزور راوی دی او د دې حدیثو په متن کې په سیاق کې نکارت شدیدۃ سخت نکارت ته پدې کې الملک یومئذ الحق للرحمن وکان یوما علی الکافرین عسیرا الملک بادشاہی یوم اذن الحق پد غرض حق تعالی الرحمن در رحمان ذات پارا وکان یوم نددار ذال الکافرین پا کافرانو باندے عسیرا ڈیرا سختا درم ہبت ذکر کی گی دا قیامت بادشاہی او اختیار پد غرض دا گر صرف دا اللہ دی سوکم داغ دا ایزن نہ بغیر کڑت نہیں شکولے سپارش نہیں شکولے کڑن نہیں شکولے درمی بت دا پتہ غلط گوڑے چاٹھا تھا پتہ نہ چلی گڈر گٹ فاتح ہے تو ڈیر لوے عرصی دی کنا نبی وہ لینا دے داغ اختیار نہیں تھا کہ ہر سدے بس آگے داغ صدرم حبت امداد دے دی آیت کے ذکر دے چاہے داغرت پکا فرانو بانے ڈیر سخت تھا گورے پکا فر ڈیر سخت تھا الملک یومئذ الحق للرحمن
الملک الحق یوم ایزن تبر ایمانہ کی حکومت ہو بس پتہ غرض باندھے داغا حق دے خالص دا رحمان دے دبل چاو سر اس اختیار ہو اس وزیری ہو اس وزارت نشتہ دے نوٹول جسم ممالک تھی وینے مشرے دی کنا آغا پتہ غرض باندھے بختم شی ٹول دنیا داغا مختب دا بغلامانی ابن جوزی ہوئی ازا جانا نقل گئی یہ بادشاہی ہو پتہ غرض صرف بادشاہی حق دا رحمان دا داغا حق دے دا حق دا اللہ دے پتہ غرض سوک دانی شی ویل جاتا ما حکومت تے زم پہ اٹھون راوستے ما یادا نستا پتہ غرض نہیں چلے گی. بل آیت کے دی اشارہ شی سود المؤمن شپاڑا سا آیت کے لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار او بویلی شی ملک و حکومت و بادشاہی و اختیار نند چاہ دے جواب بوشی للہ الواحد القہار دا ایک یو اللہ دا بارا چھ قہار دے زور اور دے ڈیر پاور پول دے ڈیر زبردست ذات دے. صحیح حدیث کے راغلی دی ابن کثیر لکلی یقیناً اللہ با دا اسمان نرا غنڈ کڑوی بی امینی ہی پخبل خلاص کے آغا خلاص سنگا دے سنگ چھ دا غد شان مطابق دے مگتا پتہ نشتا دا ازم کے بیرا ٹولی کڑی پخبل بللاس کے بیا بہوی ان الملک ان الدیان این ملوک الارض ز بادشاہی ما ز بدلہ ورکا ان کی اما سشو دزم کا آغا مالکان بادشاہیان سشو جزانتے بادشاہیان وے اگا جبارون سشو اگا زورا ورے جزانتے وے آ متکبر سشو جا سر سلام نکا اور ٹیشو پیپر بیلاج کی نہیں ولو پریدتی ہوئی سش والدہ گا ٹرتا ٹوتا والے بھی سشو متکبرونو وکان یومن علی الکافرین عسیرا دا دار سخت آپا کافرانو باندے کمرزو و دا غرض چھ پا کمرت باندے اسمان اشلی گی ندارس پا آغا چا باندے سخت دا چھ کفر کڑے دے پا اللہ باندے اللہ نمنی کافر دی اللہ سر شرک و کفر کی پا آغی باندے دے رضیات سخت دا امام تو بری دا ماننے کی. ابن جوزیوی فا ام العسیر کم چھا لفظ دا عسیر را غلے دے دا سختے تے ہوئی لیشی السعب الشدید کافرانو باندے با سختے پا مومن بدا سے آسان نہیں لکہ دا فرض منز گوندا دا غیب مقدار با پی سخت ہے دیکھ روایات تیوے میں انشاءاللہ سو تو مدثر کی تی اشارہ شویدہ فیضا نقرا فی الناقور کدہ چی پوکی اکلیشی پش پیلے کے پناقور کے پناقوس کے آتم نل سمایتا پورے سو تو مدثر فذالک یوم ایزن یوم عسیر دا غرز با دا غسات دا غرز با دیر سخویم علی الکافرین غیر یسیر پا کافرانو بدا اس آسان بنی دو دا کافرانو حالو ہر چنا مومن حال دن سو دل انبیاء 130 کی ویلی لا یحزنهم الفزع الاکبر اگر لوی گبراہٹو دا قیامت چھ دے اگر دین پریشانے کئی وتتلقاهم الملائکتو ھذا یومکم الذی کنتم توعدون مخامخ کی گے با ملاوی گے با دی سر ملائکو دی تبوی چی دا غرر دا جتا سر وعدہ کولی شی نبی آپا دے کہ حدیث نقل کردے دا مستد احمد نا ابن لہی آپا کی دا غلق کمزور راوی دے ابو سید خودری نا ہوئی نقل کی اگر رسول اللہ علیہ وسلم تو ویلی شو اگر رضوی صدا چکان مقدارو 50,000 سنام 50,000 کالا مقدار دے دا غیر روزے دا با سمرو گدوالی 50,000 کالا سمرو دا دے با نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے والذی نفسی بیدی پا غزاد میں دے قسمی چی دا پا اختیار کے زمادہ زان دے زمادہ نفس دے انہو لیخففو علی المومن دا روز با آسان اولی شی سپکا اولی بشی پا مومن باندے تردے چھو دمرا بس پکا وسانی پدے باندے من صلات مکتوبت دا فرض منز برابر یسلیہا فی الدنیا چھ دباغ دنیا کے کہو دا منز حیثیت تمالیم شو ویوما یعد الظالم علی یدیہم یقولو یا لیتن اتخذتو مع الرسول سبیلا ویوما یعد الظالم پکا مرس چھ ظالم سڑے با چک پہ لگئی علی یدیہ پخبلو دوڑو لا سنو باندے یدیہ ویل یدیان یدیہ
یقولو ای با افسوس بکی یا لیتنی ہائے افسوس تے مالا اتخذتو چمانی ولوے مع الرسول سبیلا در رسول پتابدارے کلار. ابن کثیر لیگی دغ ظالمانو اگر چھ دا نبی دا سنتو خلاف گئی اگر نمانی یا کافر دے پیغمبر دا سر نمانی نا دا نبی لارے پرے خیرا دا اگر افسوس سے کر گئی بلتا دیر افسوسو نہ گئی چکاش مایتا دا رسول کڑوے دا اگر اتباع میں کڑوے دا اگر طریقے میں منے لیوے اگر میں خپلے کڑوے دا او گورا نو منگ دا افسا سے ہوئی چیزا منگ افسا دو کامیابی دا اللہ و دا رسول اللہ حکمونو منو لے کے دا چھے کم سڑی اگر خلاب کرے دے کم انسان اگر بڑے سخف ہوئی لگا سنو تو پورے خان دی اگر انجام دیر خانے دے اگر تباہ دے نوی در رسول دے لار نے لاؤ ببولے لار تلے دے نچے پکا مرز قیامت شی نینا دے بڑے سخ پیمانی خدا خ پیمانتیا بھی پیدا نہ اور گئی اس پیمان شاہ اس افسوسو کا دا عدل حال ذکر کی گئے و بل دا پینزم حیبتو تو ہویا چھے نہایت غصہ و افسوس پا وجب دا ظالمان خپل لاسونو باندې چکونه لګی دے ظالم در رسول د سنت مقابله کې بدعت او شرک اختیار کړو. و یوم یعز الظالم علی یدیهم و یوم پک مرض یعز الظالم چې چک به لګی ظالم علی یدیه په خپل دواړو لاسونو باندې. امام طبری مانه کی پکم مدد چھ ظالم نپس مشرک او چھ خپل رب سره شرکی پخپل لاسونو باندے با دخ پہ مانتی آو دا افسوس دا وجہ با آغا چکون لگی چھ ما دا اللہ حکم نو من لے دا میں سکڑ دی رسول میں نو من لے ازان میں تباہ کر دی دا میں سکڑ دی. ظالم نا ابن جوزی وی ہر ظالم مراد دے چھ دا رب غصہ دا خپل کر دا وغی خوخہ کر دا. ابن قطعبم دا زیوی لے اگر چھ آیت یو خاص سڑی بارے کے راغلے اب دے دوی امایت کے پاسے گئے ما علا یدے ہے سمن قندی مانا کی علا یدے ہے پخپلو لاسونو یعنی دخپلو دوارو گتو لاسونو پا گتو باندے بچا کونے لگی علا اناملی ہے پخپلو گتو بچا کونے لگی چھتا ہمی سکر دی یقولو وی بیا لیتنی ہائی افسوس تے مالا اتخستو مع الرسول سبیل کاش مانی ولوی در رسول سر لار یعنی لار دا نجات دا اللہ دا عذاب نا دا نجات لار مانی ولی وی رسول سرا اخو اغما تخو لگنا کاش اغا غلار میخ بلا گڑا وی اتخذتو طریق الحدا سمر قندی وی چه لار دا ہدایت مانی ولی وی وزپا اسلام باندی وی اس خوال کو دا مسلمان دا دنیا بیکورڈ تیقیانوس اوغٹ کاما کل انسان خکاری دا دنیا دا سے ہے پیغمبر ته لیونی مینٹل وی دی نه مونږ ته خو وی مونږ پسې کوي مونږ د پیغمبر خپل ته نه رسو سره مونږ پسې کوي نو دا مسلمان دی دنیا ته کما کول لیونی ښکاری نه ښکاری دی مونږ په دنیا سره کوی دی به وی مزید خبر یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا ہائے افسوس تے مالا لیتنی لم اتخذ کاش مان نوینی ولے فلانا خلیلا فلانی لا دوست وم حبت ذکر گی چی مونگ دے شیطانانو انسیو جنیو خبر اولی وارے دا مونگ داگی پا وسوسو کے ولی رالو ال دب دیوا ویلا گئی چی وی مونگ پا دی خبرو کے رالو پلان کی پراپیگانڈا کا ولا دا درس نه راولو دا حدیث نه راولو قرآن نه راولو مونږ وړو دو های های دا مې سکړو دي نه که ډېر های های وکړې که نه هلته های های پیدا نه ورکوي وخت لې در وړه اوبه د ورخه تېرې دي ښه یا ویلتا لیتنی های افسوس تې مالا کاش چې ما کاش های های کاش تې مالا په لاس پمچک لګي های های لما تخیزو چه ما نویلی ولی ما نوی جوڑ کردی فلان نغا پلانی نو خلیلن خاص دوستو جگریار جگری دوستو اغی جگریار اس نے تو ساڑا بیڑا غر کر دیا آخو غر کی گتا بھائی اکڑو گئے نوی وچه پتہ دیو لگی دا سا دوست نے دا کو شیطان دے عبی بن خلف مراد دے اگر چھتا اگر نمی ندے اگر ستے اگر سپکوالی دا وجہ ہو عام دے عام دے داد عبی بن خلف
د عقبه بن ابي معيط د دې دوستانه وا روایت ولي کا سند نه ته ما دا ابي بن خلف به نبي صلی الله عليه وسلم لراته نو گے بیو گے اوکے صحیح ہو گیا خیر دے پتہ طریقہ باندھ کہ خلق پوچھی روایت داد ابی بن خلف دا و نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجلس لرا تو عقبہ بن ابی معیط دا دا مرگرو اگر منع کہو مزال تو سر دا سر کینے پاسے نہ دوبارہ کہ اعترا گئے چھ دا عقبہ بن ابی معیط دا ظالم دیو پلاس باندھے چک لگی ہوئی بچے کاش ابی بن خلف سر ما دوستانہ نہ وکڑے تو بری دا روایت درج کرے دے تدے سند دیر زیاد کمزور دے عنانت پک ابن جریج جو غم و دلس دے عطا خورا ثانیب دے ابن عباس میں اس کے بکیر سالم دے شعبی نہ پدے کہ بد روایت اغم نہ کر لے ابھی عقبہ بن ابی معیط دا دوست دو امیہ بن خلف نہ عقبہ بن ابی معیط اسلام قبول کو نہ دے امیہ تنگ کو چ قسم دے کہ تا تمام مخکارا کا ماتھر بن ملا وے کہ تا تھا تمام ملا وے دل حرام دی چت دے پیغمبر نتا کفر نہ رکڑے نہ واپس من کر شو وڑے دو نہ دے بدا ہوئی چلئی تنی رحمت تخذ فلانا خلیلا شابی نہ نقل لے لیکن مرسل لے شابی قول لے دیوی مرسل لے خود شابی مرسل اغه صحیح نہ شابی مرسل جے گم دے اپ حکم دے صحیح حدیث کی درجے اغه یاد ساتا روایت دد صحیح دے کم مرسل چې د حسن بصری نغز ہوئی فی ارسال د هر تابعی آغا صحت مرتبه ته نه رسی دا د بازی رسی دا فن د اصول حدیث دے بل روایت هم پدې کې نقل دے عقبہ بن ابی معیط نبی سلام به روټه موټه درا غوښتو نبی سلام یو ورځ د خوراک نه انکار وکړو چې زه خوراک نه کوم تر څو چې تا اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله دین دی ویلې ویني خو هم تا چې نه دی ویلې وې مجی کنه هغه اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله نه وې نو مایه بن خلف خبر شته دی هغه سره ملاوي شي غو ته تو سبا او تا صاحب شي وي سړی اورېدلې زمونږ نه هغه مړه تا ته خپه ته ده خو مونږ خو روټۍ کړو هغه نه خوړه نه هغه ووی نه ما ووی ما د اړه نه دي ویلې دا هم توبری نه قل کړی ده مجاهد نه سند کې ابن ابی نجیح هم دی ابن عباس هم دا نقل دي په ابو نعیم په دلائل النبوه کې ذکر کړی دي کلبی دی په دې کې متهم دی ابو صالح دی په دې کې ضعیف سے واحدی په اسباب النزول کې بلا سند ذکر کړی دی وسیت کی بلا سند ذکر کرے نہ آیت وی عام دے ادا عقبہ بن ابی معیط ادا ٹھول دلا نے داخل دی ابن کثیر رحمہ اللہ عملی کے لیے دی کہ برابر خبر ادا کانا سبب نزولها فی عقبہ بن ابی معیط او غیرہ من الاشقیاء کل اغا بارک راغل یاد نور بدبخت بارک راغل فا انہا عامت فی کل ظالم خوایت ہر ظالم تشامل لے ہر ظالم پدے کے داخل لے لیکن سنگ چ اللہ فرمائی سورۃ الاحزاب کے آیت 66 کے یوم تقلب وجوہہم فی النار پکم ورا سر دے خلق مخون با اڑو لکی گی راڑو لکی گی بالک سنگ چ سڑے وگی رتئی پور کے یقولون وای بدی چ اولن وای با
چوڑی نو وی با یا لیتنی اطعن اللہ و اطعن الرسول او ہائی افسوس تے منگلا کاش چے منگ دا اللہ و دا رسول خبر من لوے او دی بوائی ربنا اے رب زمونگ اینا اطعنا سادتنا و کبرانا من خود اخپلو سردارانو دا اخپلو غٹانو خبر من لے آغیم دا سی لار نوار ولو دا اللہ خبرم دا رسولم نمان اللہ دلتا وی مرگری اڑاو لے ما دلتا وی مشرانو میں خراب مشران میو ای خراب کردے ما دا بیوی مزد سرا جو استاد لے مڑا خواب بیدے سڑایا پنج پیرے دے اسے کے مولا پیدا شوے من خو میاگول استاد منو دا دے سراج پس پوئی گی کولاو دے دے بلا کام رکے دے کسان پکڑ دی دا مخامخ کمرے دا ور نہ دے دیکھی دی کنا درسن پماو قسم دے ور شو دا ظالمان جی دی دیو پلا اسنو چک لے گئی پراپیگنڈے گئی نبی اسلام خلاف پراپیگنڈے گئے دے نہ ہر ظالم آگا و قیامت پر از ندامت پہ گئی نہ یو آئے تھے مدرو میں دا بس بریک بریک بیا رازی بریک بریک کی گیا بس خوان نہ گئی بولے افسوس بکی بولے لقد ادلنی عن الذکر بعد اذ جانی وکان الشیطان للانسان خذولا لقد ادلنی عن الذکر یقیناً دز بلار کڑے مان ذکر دا قرآن نا بعد اذ جانی پس دینا چدا ما تراغل رم و قرآن مال راغے ذکر یا غیر داش راغے و ظالم زداغے نوار علم و کان الشیطان و دیدہ شیطان دل انسان انسان اللہ خزولا شرمون کی شیطان انسان شرمی نیپری دی دل تکے دے انسان دے ظالم اگر تمنا گانو او دا ارمانو نو سبب ذکر کردے دے چھ دے ولی با علت افسوس کی زکا چھ دنیا کے دے جنی ہو انسی شیطان انسی شیطان پا مختلف وسوسو سرا دا حق نہ اڑو لو قرآن نے اڑو لو قرآن نہ چلے سڑے واڑو بس کیا نور چتاڑے ہو دبا دے کے ختم دے گو قرآن نے واڑو حدیث نہ دنیا کے نور دی سے تما تو خیا تپسیشی اللہ ترسے تپسیشی جنت ترسے تو قرآن در کے اسم نشتہ بس پخار کے بدا کے انسان کے پر ایک نشتہ کہنی اگور رہا اگور اگر ذرا شب مالا بمختو کا کدا سے انشو آگے انسان پجن کے سکون نہیں جی پجن کے قرآن نہیں داغا سے زناور ہوتا وقت ہی رہیں چیمان پہ قرآن نہیں ناگا ہم کافر ہی بئیمان نہیں آ سے بٹھیں تری دان لا بڑا خوشحالی کنی دن عادت ہوا ہے بے تب چکم سز مانے پاگے قسم ہو کا ویستا سکون شتا پجن کے تا تب پوچھ بالکل نشتہ سکون نشتہ سکون خوب قرآن کے دے لقد ادلنی یقیناً دزاڑم مان ذکر دا قرآن نام دا مانا تو بری کرے دا لقد ادلنی عن الایمان بالقرآن یقیناً دزاڑم پ قرآن باندھے دا ایمان رڑولنا دا ذکر نوم دا مراد دے اس جانی کرے چھ دا ما لراغ دا اللہ طرف نا تو بری مانے کرے اس جانی من عند اللہ دا اللہ دا طرف نا قرآن راغ پیغمبر قرآن بیان و مکہ کی دے ظالمانو کرے چھ عبداللہ نے مسعود پتی زبان نے قرآن ہوئی کعبہ کے مکہ کے دی دمر وہ جمعہ ولا پڑھسا بولے بے وہ ششواغی اچت کو دمرے والو بولے لگا قرآن کیسے کنزل خون دی پتا زبان بدلے گی نو قرآن نہ دزاڑا بولے مال راغ نہ دی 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 منگ بن کرو ابن جوزیم دا مانے کی سورفانی عن القرآن نے قرآن نے بے منگ بند بولو مزال تا قرآن انہیں خراب بشی قسموں کا قرآن بنوے اس مدرسہ کے تھے قسم علی شاہ بے وچ پارغ شو ایک قسم ہو کے پلان کیجیے بہ قرآن نہ وائے علی کا بولے موایا دادی مدرسوں کے بولے ذہن نے جوڑی ایمان نے واڑو قرآن نے واڑو وکان شیطان ہو دے شیطان لل انسان انسان لخذولا شرما ان کے ددن بقیامت پر تبرہ کی جدا کی گی بتختی بدے داد الب تختی شرمی بدے دنیا کے ایک لکھ نہیں بولے منظو نے کہ سملا ڈیرا ہو گیا بڑا سندا مزہ مڑا یو گیم ہو کے سڑے یو گانا وہ رسل دے درسلا چے وہ اس کا ڈیرا زبردست ہے چیرے بیا دا والے شیخ لسی تو مزہ کرنا آپ بم بولے کہ سڑے چھ برا شی قرآن چی لڑ سی بھی اندر ہے وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا
ما ویز بدا یتون ډیر خوله وی مرده شاندار طریقې سره زما مری دومره خراب شو ابل دا حادثه را لبګنه مرګ راغې نه داسې الله دې بس رحم وکنو. وقال الرسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. وقال الرسول سوق جي قال بما ندا يقول او رسول بو اي يا رب اي زما ربا ان قوم اتخذوا یقینا گنل دے زما دے قام حاضر قرآن دا قرآن محجورا پر خودل شوے پزل سیزو گپ گنل دے. قال پا ماند یقولو وقال الرسول رسول ویلو شکایت اکڑو واللہ تا یا ربی زما ربا ان قوم اتخذو یقینا زما دے قام دے مکی والا دے قریشو دے بنی حاشم گنل دے حاضر قرآن دا قرآن محجورا پزل سیزو گپ ہوتا اخکاری قرآن ہوتا ٹیپر بادرنگ اخکاری ددے علم و تاثر گازر مول اخکاری کدو تخکاری خر و تخکاری ددا مخالفین دا قرآن لا زجر و یر اور کی جستاز و خلاف تاسو دا قرآن خلاف کوے استاذ و خلاف بر رسول اللہ سلم دا اللہ پا دربار کے شکایت بکی شکایت چدے خلق و رب قرآن پریخ ہو قرآن پریخ ہو اور دے نزدہ کوئی نہ عمل پہ نہ کوئی عقیدے پہ نہ لرلا. وقال الرسول رسول بوی تبریوی آغرز باندی بوی چی پا کمرز با دغ ظالم پا خپل لاس باندی چک لگی و پا دغ رز بوی چی ایز مارا با تا چی زدی کم قوم تلے گلی و ما ندی قوم چی ما تو ہی ترا بلون دی قرآن گب گن لیو پزول گن لیو کل بیوی دا قرآن دا جادو دے دا شیر دے محجور چا دا ما نکلی دا گب پی دے پسی لگو یوح جرون فیه بالقول ٹانکے پہ لگو دے پورے بے خاندارے کو لے چاوی تہجرون دے ہجران نہ دے ہجران جدائے تو گنا قرآن پر خود دے دے وہ کسے تکینی پلم تکینی کہانے تکینی ناول تکینی لیکن قرآن تنکینی اگے دا پارا ٹائم شتا دے خو لیکن قرآن دا پارا ٹائم نہیں شتا دے کبڑی دا پارا ٹائم شتا دے دکان دا پارا ٹائم شتا دے ہر شی دا پارا ٹائم شتا قرآن دا پارا نہ چیز نہیں موزگاروں او لکه دا لا کم ټایم دی چې په قرآن نه لګي او په دې کارو نه لګي خو شیطان د شیطان بچی یې کنه د شیطان بچی شیطان الوا دی کنه د سړی بچی مسلمان خو نه دو معنی دې نوٹ کړې درې معنا مهجور اغوي ناحق خبرې دې باره کې کولې مهجور حز یو گپ او تخکارې ده گپ ناحق وینا یې کوله قرآن ته گپ ښکارې ده لیکن مریض چکر اوتے بوتے ہوئی نا صحیح تا غلط ہوئی غلط تا صحیح ہوئی کہ نا نیو قرآن تا غلط کتاب ہوئی دا خوڑر خطرناک کتاب دے دا خطرناک دے دو سو گورا دا لیونی دی کہ نا چاوی چا قرآن نے پریخ ہو مخی تیارو لے ما چا وقتی ہوئی حجران کہ نا اکثر دا دی تفاصیر ہو معال یوئی معال مانا انجام دا غی یوئی نگوا گی ہوتا نکی خودو کرابلی لیشو نو بس نبدللو لے نزو دا طبری نما تلخیص کو سمرقندی وی متروک ان لا یؤمنون بهم و قران پرخه دے متروک تے ترک تے ایمان پن لری عمل نے کی پاغه باندے اگے گب گن لے دے او تے بہت وی لگا پلانے پ خوب کی خبر کی او تے بہت وی پہ خوب کی نو قران او تے بہت وی دا گڑی وڑی خبر دی دا گڑی وڑی دی کتے لے ونے پشیر خدان پوئے شیر چی شیر چی غلوخ ری نغیر پارا خط ماخس ترڑکے نا اللہ پاک داتا ہوتی بوتی ہوئی. ابن کثیر رحم اللہ دل تخو وضاحت کرے اگر دا چی مشرکانو قرآن مانے ڈو وگ نگرو وگ بھی ہم نے کی خوادو روس تو بوی سو تو فصلت کی چبی سید کی کافران و الا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون او کافر وای او قران و نری دے سره خوا کې شور کوي زوګ کوي دیره پاج تاسو زورا ورشه چې نبی سلام با قران شروع کو نغي بچي والے تانی به وال شبه شور جوړ کې شور چې خلک نوړي شور کوي د سپیکر خو به چې هغه د ساوند لګولې کې هغه ساوند لګول د باغی متلګو چې ته قران شروع کې بل د غانه ولګي خلک و نوړي نکلے چاہے با قرآن تلاوت شروع کو اکثر اللہ تا آغی بشور دیر کو نوری خبری بشور اکلے تردے چاہے خلق با آواز نوری دا پیغمبر حالے بے آواز کینہ ہو چاہے در آواز پا آوازوں نے کہ دوب شی کینی قرآن سو کون نوری قرآن وہ نوری نو اس کو آمن دے آواز زمان سوک نکینی خوشو کینی نا سو سرکے
شیطان پکې مخ یو شانکار کوي، اوس پکې بل شانکار کوي، یو گوتا خو نه ده کنه. فهذا من حجرانه، نه دا ته حجرون، نه دا مراد دی، یو دغه مراد دی. دام دے و ترک علمه، خلق علم دا قرآن نکی دا اپریخ دے، و دو سو کتاب آتک علم درس کیوئے، لیکن قرآن اللہ نورزی چی روزی درس نشکاوئے، اسوک چی درس کی نغت پر رکاوٹک دی، تا سر پیوئے دی، تا نحوئے دی، تا منتق ویلی، تا معانی ویلی، علیکہ جی میں منگ بلکل ویلی دی، خلیکن زخب آگی خرس نہیں ما، اگو علوم آلی دی، و دا علوم آلی دی، اگر دی خادمان دی، اگر علوم خود دی خادمان دی، اگر پا دی بانے حل کی گی، دا خوننا چی معنی با اللہ تپوس کی، پا سرب دی ویلی، نحو دی ویلی، منطق دی ویلی، بلاغت دی ویلی، معانی دی ویلی، حدیث دی ویلی، اصول حدیث دی ویلی، تپوس مان دا قرآن کی گی، دا حدیث کی گی، عالم لپکار دی چی تفسیر دی کی چی علوم بورز دی، فائل نا خود چی مفعول نا جوڑی کنا، غائب خو، غائب خو حاضر کئی نا، حاضر نا غائب کئی کنا، چی معنی خو صحیح کئی کنا، صحیح دا، بہترین خبر دا، لیکن دا قرآن، قرآن بیا ہوئی سوک دیلا، طول علوم بو کی لے قرآن نشو خولے، پختو کے معنی نشو کولے، امیان نشو پویا ولے، نوی دام دا چی خلقو علم پریخے دے، خلقو دا قرآن علم پریخے دے، حفظ پریخے دے، نہیں یادی مڑا، مخی کا مون نشو کولے، ولے یاد نہ دے ہوتا، ایمان پدے باندے پریخے دے، تصدیق پدے باندے پریخے دے، ابن کثیر بھی من خلقو تصدیق پریخ دے، پا قرآن زمونگ ایمان نشتا، مونگ وایو خی ایمان نشتا، چا پا دے کہ سوچو تدبر پریخ دے، چا عمل پریخ دے پا دے باندے، دے احکام نمانی دے کہ چا کمی یری دی دا غینا نیری گی، دے نیلاوہ نور سیزونو تا وروڑی، شیرونو تا وروڑی، شیر یاد کلے قرآنو تا ندے یادو، دا خلقو اقوال زرین یاد کلی لیکن قرآن تا ندے یادو، او غنائن گانی غزر یاد کلی لیکن قرآن نورزی، لحوین گا پی یاد کلی، لطیپی یاد کلی لیکن قرآن تا ندے یاد نورزی، لطیپو لوخ ورگی لیکن قرآن لنہ لوخ نورگی، کلامین فضول خبری دا خلقو یاد کلی لیکن قرآن ندے یاد کلی، منگ چوڑ خلق با دے کی اختیو، قرآن نیاد دی، بس علم تر کئی وفاعل رب کے بیس حابی الفیل اغلا سورتوں نے لنڈی یاد کری دانور قرآن بسی کی تا پا دیر ٹرائی نکے چلا کی یاد کے سارم آج وپان دیم یاد آوا کہنا تا پا نیسے سان ڈاک پایخی تا سوک جوڑندی پاور کے کہ غلط شے یاد آوا دان سار قرآن کے نا یاد آوا یاد آوا لبک بینش اللہ تا دغی کی حابی دین پس اب کے خواہ پاسے قیامت پرس کرنا حفاظو امام ابن کسی امون لی دخبل کتاب پویا و سمجھ را کی او دی باندے چدا عمل کولو کا متقاضر چی غم دشپور اس با دی باندے بیوکو بل آیت ہم تیار دے تیم انتہائی نا وقت دے الانو پا مجر جات نا وقت تک گورے رستو نا گورے اصحاب الجنت جنتیان با یوم ازن پا دغرز خیر مستقر را غوروی داستوگن پا اعتبار و احسن و مقیل اور دیر بہتر بوی پا اعتبار دا آرام ویوم تشقق السماو پا کمرہ چی ٹکڑی ٹکڑی بشی اسمان بالغمام وریض سرا ونزل الملائکت و راکوز بکلیشی ملائک تنزیل پا راکوز اولو الملک بادشاہی یوم دن الحق پا دغرز حق دال الرحمن در رحمان ذات پارا وکان یوم الکافرین عسیر و دارز پا کافران و باندر دیر سختا ویوم یعود الظالم پا دغرز چکون بلگی ظالم مالا یدے پا قبل دوارو لسنو یقولو ای بیا لیتنی حای افسوس تمالے تخستو چمانی ولوی مع رسول سبیل در رسول فتاب دارے کلار یا ویلدہ حای افسوس تمالے لیتنی لمت تخذ کاش مانی ونی ولی فلان خلیل اپلانے دوستو لقد دولنی یکی نندز بلار کڑے مانے ذکر دا قرآن نا بعد جانی پس دینا چم راغلی وماتا وکان شیطان و دے شیطان دل انسان انسان لخدول شرمون کے وقال الرسول رسول بہو یا ربی ازما ربا ان قوم تخذو یکی زما دے قوم جو کڑے دے گن لے دے حادل قرآن دا قرآن محجورا گپو یا زما دے قوم کڑے دے دا قرآن پر خود لشوے سبحانک اللہ